دا اگست په ومه چارسده کې د مزدور کسان پارټۍ په کوربتو پښتون قامي جرګه وشوه. دا د خپل ډول دویمه جرګه وه. له دې وړاندې تیر کال په مارچ کې د عوامي نېشنل ګوند په کوربتو په باچا خان مرکز کې هم پښتون قامي جرګه شوې وه. دې جرګه کې د مزدور کسان پارټۍ ترڅنګ د عوامي نېشنل ګوند، قامي وطن پارټۍ، د پښتون ژغورنې غورځنګ او د نورو سیاسي ګوندونو مشرانو ګډون وکړ. د افغانستان د حالاتو اثر په پاکستان ټول عمر راغلی دی، اوس خو هغه دور نه دی، خبرې پټې نه دي. موږ یو یو کور د دې اور نه تیر شو، یو یو کور تباه او برباد پروت دی. د پښتنو هر کلی کوڅه ویجاړه پرته ده، جوماتونه هم شهیدان دي، مدرسې هم خرابې دي، سکولونه هم تباه دي. خو عمدقه د افغانستان د جنګ اثر دی او دا راځي او دا به بیا هم راځي. دا قامی وطن پارټۍ مشر او د داخله چارو پخوانی وزیر آفتاب احمد خان شیرپو خپل وینا کې وویل چې دا ډول جرګې په پاکستان او افغانستان دواړو کې د امن لپاره مهمې ثابتې دي شي. منظور پښتین هم جرګې ته وینا وکړه او وی ویل چې افغانستان کې دې له ولس رای واخیستې شي او ټول فریقین دې د ولس دغه رای ته احترام ولري. د مزدور کسان پارټۍ مشر افضل خاموش د جرګې په پای کې ګډه اعلامیه اعلان کړه او وی ویل چې د نن نه پس به په هر پښتون حمله په پښتون قام حمله بللی شي. دا جرګه د طاقت په ذریعه باندې غیر جمهوری طریقې باندې په افغانستان حکومت باندې قبضې کولو کوشش چې کوم کوي دا د هغې بھرپور مخالفت کوي. جرګه په دې خبره متفق ده چې د نن نه پس که هر پښتون باندې حمله وشوله نو هغه به د ټول پښتون قوم باندې حمله تصور کیږي. افغانستان کې د امن او د جمهوریت سیاسي او اخلاقي حمایت او د هر قسم د تشدد مخالفت او افغانستان کې د نورو نه علاوه د پڑوسی ممالکت مداخلت چې کوم دی د دې مذمت وکړلی شو. افغانستان کې موجوده سیاسي جماعتونو، سازمانونو او تنظیمونو سره د رابطو د کلکولو او د جنګ د مخالفت کولو د پاره د دواړو طرفو منظم کوششونو باندې زور ورکړل. د قامی وطن پارټۍ مشر آفتاب احمد خان شیرپو د جرګې په مهال وویل چې له دې رستوبه په کویټه او نورو پښتون میشته سیمو کې دا ډول جرګې رابلی. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، چارسده.